ما کې وکړه ما یا په کلاکه مو توس بیا غما وس دې ګورنه څه سره ورته دا څه وجه خبره په خانه نه راځي په ګرد وطن دا کړي کو نه پیدا سم د ګرد چمن کې دا باجه د دي څلار ولاکه ورونه پرځانور وتلیو کریم کنه می دوه دانې وختي درولي ول هغه کریم کوله رسو ګرځیدل بیا په ګرد وطن وګرځیدل کریم کنه نه پیدا کېدل کریم کنه پیدا سي موږ د ډیسټر جوړ کړی وای موږ به د خپل تکلیفونه کوي نو په داس موږ د ولس کمزوري د چې موږ اسباب نه سره پر کوي موږ ته سب کټنران نه کرا پر موږ ته کریم نه کیرا پر نو زموږ ولس ته موږ د خاص کوو چې موږ د درې مې څلور میاشتې کېږي په دې روډ ناست موږ په امن کښېنستلي موږ نه چاته تاوان رسولی دی نه مې چاته ډبره ورغورځولې ده زموږ مطالبه لا نه منل نو چې ولس زموږ ته شی نه مشره دلته څو کنټینران نږدې دلته به انشاءالله زه شپږ کنټینره کښېږدو یا پنځه کښېږدو فلحاله تاسو دوه راوړي دي اوس بله مو دې را روان دی ګړبۍ ته نه اورې دلته را رسېږي پسې ډرون هم راوالوزول پروا نه کوي اوس موږ هغه ته ډرون دي راوړي تیار یو د دې ګولۍ ته هم تیار یو موږ پر حق مطالبه کوو موږ خپل روزګار زموږ خپل مځکې دورې پاتې دي موږ دا نه کوو چې موږ قانون په لاس کې اخلو یا زموږ دا شوق دی چې موږ د اپسي کلي مخ بند کړي یا موږ د ریاست سره زور کوو موږ د هېڅ چا سره زور نه کوو موږ څلور میاشتې په امن کښېنستلو اوس دا زموږ دریم قدم دی موږ پر رد کښېناوئ مظاهرې مې وکړلې هړتال مې وکړي روډ بند سلو درې میاشتې موټران ترانسپورټ بند سلو نن موږ دې ته مجبوره سو چې د اپسي کلي مخ ته موږ کنټینران وغورځول کمانډر صاحب ته څه پیغام لري ولس ته ولس ته موږ دا پیغام لرو چې ولس ته چې کومې خبرې موږ کړي هغه خبرې خو پر ځای کړي خو موږ دا وایو سرکار ته کمانډ بریګیډیر ته چې زموږ سره ظلم نه کړي اپسي ته موږ وایو ګور دایرو ته موږ وایو چې زموږ د ولس سره ظلم نه کړي څلور میاشتې موږ په راس ولې موږ د کوچنیانو مظاهره هم راوایسته د شوټانو د مه هم راوایسته د سپین ږیرو د مې هم راوایستله په دا شنه یخ په جون جولای کې په دا سره سله کې موږ پر دې ځای ولاړ ریاست زموږ یوه ناره نه اوري نو موږ دا چې کارتنران را روان دي انشاءالله زموږ خبر که خدای کړي برابره کړي مشره دا ټیم شپې 4 بجې دي تاسو دا کار ولې د ورځې نه کوئ موږ د ولس لپاره د شپې هم تیار یو د ورځې هم تیار یو موږ د ورځې په دې نه کوئ چې زموږ د ولس څخه موږ یو قدم نسو اخیستلی موږ چې د ورځې دا کوای زموږ ولس به دلته په لکونو تعداد ولاړ وای یا به د اپسي سره اخته سوي وای یا به د ضلعي انتظامیې سره اخته سوي وای موږ د خپلې مجبورۍ د ولس د مجبورۍ موږ دا قدم د شپې واخیستي په دې مې واخیستي د شپې چې د شپې زموږ خپل لغړیان دلې دي زموږ لغړیان زموږ چې کومه خبره ورته وکړو پر هغه لار ځي او دلته ولس زموږ د کنټرول وځي تېر کاش موږ یوه خیمه ولګول تېر کاش موږ یوه خیمه د بوکارتا دپاره ولګول نو زموږ د ولس د وجې څخه موږ ټوله کړ چې ولس دلته موږ کنټرولوی نه سو په دې موږ ټوله کړل نن موږ د لغړیان پرون داسې سره کښېنستلي چې موږ به د اپسي کلي مخ ته کنټینران ایږدو دا دې موږ کښېښول موږ چې کم قدم اخلو موږ قدم پر ځای کوو موږ هغه خلکو ته وایو چې یا به یې غلط پوسټ کوئ یا به یې غلط کمنټ کوئ چې دوی قدم ولې نه اخلي دوی ولې د کلي مخ ته کنټینران نه ایږدي موږ دا دې ایښي دا دې اوس مې کښېښول په امن مې ایښي دي موږ به هر سړي ته خواست کوو چې زموږ مطالبه دې ومنل شي زموږ 10 لکه 11 لکه د چمن آبادي بې روزګاره ده زموږ ځوانان خودکشي کوي زموږ د ځوانانو بچیان مري د لوږې زموږ خلک د خپلو بچیانو کپړې خرڅوي زموږ بچیان چې په کورو کې کم سامانونه درلود هغه ټوله خرڅ کړل ولې زموږ چمن دی غریب پته پکه ده چې 500 زر به یې سار وګټلې ماښام به یې خوړلې هغه پر دې باندې 4 میاشتې باډر پر دې بند سلو نو موږ 3 میاشتې و 26 شپې په امن پرلت وکړي نو موږ ودې ته اوس مجبور اوسو مشره دلته دا ټیم 4 بجې دي په بالاس به اوس کمانډر بوګی او فیض محمد دا رقم صادق خانم هلته موجود وو ستاسو نور هغه د ملګري پارټیانو والا سیاسي ګوندونه دا ټیم نه ښکاري اصله خبره دا ده چې د وطن
د دې ولس پوجان لغړیان دي د دې ولس کمانډران لغړیان دي هر لغړی نن سبا چې هر لغړی دي که کوچنی دي که لوی دي هغه د دې وطن پوجي دي هغه د دې وطن کمانډر دي زموږ سیاسي ګوندونه چې زموږ سره راسره دي د شپې موږ دا 4 بجې پاوبالا دي زموږ سره سیاسي نسته راسره موږ دا قدم په خپلو لغړیانو اخیستی دي زموږ سره صرف سیاسیان در دې وجې پورې راسره دي چې موږ یې په امن کښېنولي وو دا به موږ دا میاشتې و دوې مخکې دا قدم اخیستی وای در دې به موږ سخت قدم اخیستی وای موږ به د دروازې په لوري تللي وای موږ به جنګ کړی وای موږ به ځوانان پرور کړي وای موږ به بارډر په صورت پاس کړی وای خو دلته زموږ د وطن سیاسیان یا زموږ د وطن مشران زموږ ولغړیانو ته یا زموږ ملګرو ته دا اجازه نه ورکوي چې دوی د سخت قدم واخلي یو خوږ کې راسي یا یو ځوان کې ولاړ سي یا یو ځوان کې خوږ سي نو دې سیاسیانو زموږ سره د دې لپاره راسره دي کنې چې موږ سره نه وای راسره موږ به یوه میاشت په لکه کښېنستلي وای 113 ورځ نن شروع ده در څو وخته به دا کنټینران دلته پراته دي د پسې کلي مخته چې زموږ مطالبه حل سول په هغه ورځ به زموږ کنټینران پورته کیږي که کومه زموږ مطالبه دغه وه چې موږ به په خپله اوس هم پر امن ناست موږ اوس هم چاته ډبره نه ورغورځوو موږ هر سړي ته و د ریاست و هر حکمران ته موږ ویلي دي خواست مې ورته کړی دی د دې ښارو مشرانو ته مې خواست کړی دی چې وروره زموږ ولس د ستړي خلاص کړي موږ ته د روزګار ریاست نه راکوي نه موږ د ریاست څخه روزګار غوښتي دي زموږ د عزت مسله ده زموږ د رشتو مسله ده زموږ د مځکو مسله ده زموږ د کاروبار مسله ده چې زموږ ټوله کاروبار په ساو دي زموږ دلته 3 میاشتې پرس ولې د موټران ولا ده چې ترانسپورټ ترانجټ ټوله موټران ولاړ دي ډریوران ورونه هم تنګ دي زموږ ولس هم تنګ دي نو موږ و ریاست ته وایو چې وروره مطالبه دې ژر د ژره حل سي که نه سول در دې به سخت قدمونه موږ واخلو موږ اورو چې د لارې مساله حل سوې ده لږ پاته ده موږ ته خو معلومات نشته آیا ستاسو سره څه رابطه سوې ده زموږ سره دا رقم څو ګشته رابطې سوي دي نګران حکومت د خپل ځان اختیار نه لري فیصله سوې ده زموږ د چند مشرانو پر دې سره جنګ دی چې یو یې کریډیټ زه ځان له یوسم بل وایي زه یې ځان له یوسم موږ و هغو مشرانو ته دا خواست کوو چې ورو رئیسي د ښار یو بنګي ته یې په لاس ورکړي هېڅ یې په یو چا اعلان وکړي چې دا ولس د ستړو خلاص شي نو زموږ فیصله سوې ده دا موږ ته معلومه ده چې زموږ فیصله سوې ده خالي د کریډیټ په وجه په صاحب ده موږ هر سړي ته خواست کوو چې وروره زموږ مطالب زموږ لار دې راخلاصه کړي زموږ بارډر دې راخلاص کړي تاسو ویلي وو چې پر 7 تاریخ به موږ لارې بندوو او سره سره د ډي سي دفتر نور دفتران هم بندوو نن 6 تاریخ چې تاسو یې پسې کلي ته رالاست اصله خبره دا ده چې زموږ لغړیان موږ ارتال باندې هم ناست یو موږ پر پرلت باندې هم ناست یو موږ د کلي و مخ هم ناست یو زموږ خیمې د ارتال ده 18 خیمې پر اطرافو لګېدلي دي 18 خیمې موږ اوس دا اریانې اخیستي چې موږ ارتال سنبال کړو موږ پرلت سنبال کړو موږ د دې وطن ځوانان سنبال کړو موږ د کلي مخ بند کړو موږ یو لغړیانې په چا ورسېږو په کوم ځای ورسېږو خو زموږ ولس ته موږ دا وایو چې زموږ ولس دا باور نشته چې یو کانټینر د خدای په روی نه پیدا کیږي هلته چې د دوی د مفاداتو د دوی د ګټې ځای راسي بیا دوی وایي زموږ 4000 کانټینره ولاړ دي بیا دلته دوی وایي چې زموږ 15000 کانټینره په صاف دي زموږ د ارتال دپاره موږ ته یو کرینک نه رسېدی موږ ته یو کرینک نه پیدا کېدی چې زموږ لغړیان اوس در هره ځای به ولاړ شي دا ځای دې سیاسیان ونیسي یا دې د ښار ولس ونیسي دا ځای موږ ته دې سخت ځای راوښي موږ به هغه ځای ته کښېنو هغه ځای به ونیسو موږ لغړیان هم د 4 میاشتې کېږو ستړي دي در په دره دي و یخ و باران و ګرمۍ و هر شي ته حاضر دي نو خو لیکن چې زموږ ولس زموږ پاټیانې په همت ملګري نه کوي نو موږ به څو در څو نور قدمونه اخلو در کومه ځای پورې به ځو زموږ لغړیان قسم ده چې ستړي دي د شپې پر پاوبالا 4 بجې پر شل بالا 4 بجې چې څوک په دا یخ کې لغړیان ورونه قریبان راباسي چې دوی و دا یخ ته کښېنولي نور به په سوپا سیټانو کې ناست دي څوک په بانډارو وخته څوک ورور د خپلو بچیانو سره پراته وي زموږ لغړیان هر وخت د بارډر پر مسله باندې هم د شپې راوځي هم د ورځې راوځي ډېره مننه مشره کانټینران هم رالو ګاډۍ تا ته په انتظار ولاړ ده چیرې لګی کانټینر تاسو ملګري نارې وایي تاسو ورسئ دوستانو تاسو وینئ زه 4 بجې دلته راغلی یم د شپې اوس دا دي تقریبا 15 کم 15 دقیقه 4:30 بجې دي او ټایم وګورم بالکل اوس دا دي پاوبالا 4 دي
پنځه کم څلور موږ راغلي وو. نو دا تاسو وینئ دغه لغړیان دي راووتله د کورو څخه، دوی خپل ځانونه راورسول دلته. د دوی څه موږ پوښتنه وکړله چې کرینکونه، نو کرینکو والا دلته نه راتلله ورسره، دغه ګاډۍ یې راوستله، په دا ګاډۍ یې دا کنټینران راکش کړو دلته د اپسي کلي مخ ته یې ولګول، یخ هم زیات دی. نو ویډیو مخ ته در سره شیر کړي. مننه.